चलो चलो सब इस्लामाबाद चलो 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 बनकर एक फौलाद चलो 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 मुस्तफा पर सब कुछ अपना लुटा दो जो इस्लामाबाद आकर बादल को د آزادی مارچ د پارا د جمعیت علماء اسلام تحصیلی کاٹلنگ سب بندی روانه ده په دغه اړه 13 ورځ په مدرسه جامعه اسلامیه بابوزه کې د مجلس عمومی غونډه د امیر مفتی حماد الله یوسفزی په صدارت کې پایل شوه ذوالفقار عالم د خصوصي میلمه په حیث ګډون کړی و د مجلس عمومی په غونډه کې د یونین کونسلونو عمراو ناظم مالیات خان فراز خان ته د آزادی مارچ د پارا خپل پنگے حوالہ کرے غنڈے تا مولانا محمد ادریس حافظ حیدر علی تحصیل جنرل سیکرٹری سید خادم شاہ باچا مولانا عرفان اللہ حافظ محمد سلیم حاجی تاوز خان جنید یوسف زی عارف وہاب اور نور یوش میر مشرانو پخپل وینا کے ددغ اعظم سرگندون اکڑا چد اسلام آباد د تک د پارا با ٹول انتظامات د شلم اکتوبر پورے مکمل کریشی او کچا ہم دا آزادی مارچ پلار کے دا ہن اچولو خس اکڑا نو د جمعیت کارکنان با پا مزاحمت مجبوروی زکه چه پا شهر اقتدار بانده دا اقدارو داکوان کابیز دی دا سامراجی قوتونو دا انجنتانو دغا تخت با پا تختک بدلولی شی اللہ الرحمن الرحیم نن پا 11 اکتوبر زمونگا تحصیل کاٹلنگ مجلس عمومی اجلاسو او اقی که مختلف کمیٹه جوڑی شوی ٹرانسپورٹ دا پارا کمیٹی جوڑا شوا و کلا برادرے دا پارا کمیٹی جوڑا شوا ڈاکٹرانو سر ملاقاتوں دا پارا کمیٹی جوڑا شوا تاجر برادرے سر ملاقات دا پارا کمیٹی جوڑا شوا او انشاءاللہ العزیز دا 20 اکتوبر پورے بمونگا خپل فائنل رپورٹ چکرم دے اگر با تحصیل جماعت تا و ضلعی جماعت تا پیش کو او زمونگا تیاریان خبر پور انداز کی دی او انشاءاللہ العزیز مونگ با 27 اکتوبر چکم آزادی مارچ تے نو انشاءاللہ بھرپور انداز کے بعد تحصیل کاٹلنگ نغی کی شرکت کو پر کیف زندگی ہو پر کیف زندگی ہو اس عرض پاک وطن کو جنت نما بنا دو اس عرض پاک وطن کو جنت نما بنا دو اسلام آباد آ کر باطل کو سبق سکھا دو اسلام آباد آ کر باطل کو سبق سکھا دو